الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد سورة النحل دا مكي سورتي فديكي يوصل التيش آياتنا شبارس ديكي ركوغاني دي فديكي الله رد کړه دې په شرک باندې خو خپ تفصیل سره ځکه الله په دې صورت کې د توحید ډیر عقلي دلیلونه بیان کړي دي او زما کې شری دې صورت په سوچ او په غور او په فکر سره ولوستو کنه نو د شرک او د توحید په دې مسله باندې به سم پوه شي. بسم الله الرحمن الرحیم. أتى أمر الله راغي حكم دالا. أتى ما زيده يعني راغي بمعنى ده مزاري ده يعني روان ده أو حكم دالا نمرد قيامت ده اللوي قيامت روان ده. فلا تستعجلوا نتادي مكوي باغي سرا. سبحانه پاك دي الله وتعالى وچته عما يشركون داغسنا چې دوی ورسره شریکان جوړي. ينزل الملائكه نازلي ملائكه بالروح بوحي سرا دلته روح نه مراد وحي ده بالروح بوحي سرا من امره د حكم خفلنا على من يشاء من عباده فاغه چا چې وی غواړي د خپلو بندګانو نه. الله چې وغواړي نو چاته وحي راولېږي ملایک راکوز کي وحي پسې راشي. ښه وحي د څه باره کې راځي؟ ان انذرو چې یره ورکي انه لا اله الا انا فاتقون په دې خبره چې نشتی اقدار د بندګۍ سوا زمانه نو ویریږي مانه. ګوره د سورت ابتدا توحید سره وشو. ما وایي چې دې سورت کې په شرک باندې ډېر تفصیلي رد شوی دی او توحید په ډېر ښکلي انداز الله بیان کړی. نو ځکه الله شروع د توحید نه وکړه چې را پیغمبران چې درلیږم نو لویه مسله هغه دا ده چې بندگی به صرف زما کوي. خلق السماوات والارض بالحق پیدا کړی دي اسمانونه او ځمکه د حق کار کولو دپاره. تعالى عما يشركون اوچت دې دا سنه چې دوی ورسره شریک جوړي. الله خپل قدرت بیانې چې زول دې بد اقدار موجه داده او منځ منځ کې هغه نعمتونه بیانې چې کمې دي انسانانو لو دي مخلوقاتو لو ورکړي. خلق الانسان من نطفه پیدا کړی دی انسان د قطرې د منینا. فاذا هو خصيم مبين نو ناڅاپه دی جګړه کوونکی ښکارا یا نو شو هغه جګړه کوونکی ښکارا. دغه انسان دا کمزور انسان دین بیا د الله په باره کې جګړه کوي د الله توحید نه مني. والانعام خلقها او ساروی پیدا کړي دي الله. لکم فیها دفء تاسو لره پای کې سامان د ګرمۍ دودې سربنو نه پای د خلک اخلي کین. ومنافع نور فیدی دی ومنا تاکلون او باز دا غین تاسو خوري. ولکم فیها جمال او تاسو د پاره پای کې خایس دی. حين تريحون وحين تسرحون کلیچی ما خام کی راولی تاسو او کلیچی سبا پا وقت کی سهرات بوزی. خواهیشم دے گن نعمتم دے فائدی پا کی دی قسم قسم خپل حاجتون بھی پورا کی او سر دی خواهیشم دے. و تحملو اثقالکم او پورتکی بوجونا استاسو الى بلد دسی خارتا لم تکونو بالغی چنی تاسو رسیدون کیا غیتا الا بشق الانفس مگر پا مشقت نفسونو سرستاسو. گورا اس
اوخ تو گرنو سڑے پی بار کی دیر روان کڑے اللہ وی دا بار تا سوڑے شی دا بکی بلا فائدہ دا ان ربکم لرؤوف الرحیم یقینن ربستا خامخا یقینن ربستا سخامخا شفقت کون کے رحم کون کے دے والخیل والبغال والحمیر او پیدا کری دیا سنا و قشر یا اخرى لی ترکبو آدی دا پار جتا سو سور لیو کئی پاغو وزین او دا پار دا ڈول دیکھو اسونا ڈول لے کن خلقی ساتی اکثر دا مالداران دا شوقی خلقی ساتی بڑی میں فخرون کئی جنائیو ڈول لے ویخلق ما لا تعلمون او پیدا کئی آغا سجتا سو این پیجنی پدی که دا جازونا موٹری موٹر سیکلی سیکلی نیٹورکی انٹرنیٹ موبائل ٹول ار سب کرا لو دن اللہ دا کو پیدا کری دی او باز آغا سری جتا سنی دی معلوم نو پا آغا وقتی دا آغا وقت خلکو تدا کسی کو نہیں معلومی کن جازونا بھئی گاڑی بھئی اول زمان پا دی وقت کم دا خبر سیدہ دیسی سب اللہ پیدا کی چی منگتا اس نے دی معلوم نور نیوی نیوی سمر ازی وَعَلَى اللَّهِ قَصْدُ السَّبِيلِ او خاص پا اللہ باندی بیان ولدنی غیلاری دی وَمِنْهَا جَائِر او باز دا دی لارونا کگی دی گورا باز لاری کگی مشتی چی اغا اللہ تا نرش و اللہ باندی دا لازم دی چی اغا لار بیان کی چی اغا درمیان لار دا حق لار دا بل مطلب دی که داری چی اللہ باندی درمیان لار دا یعنی سوک چی پا حق و درمیان لار روان شی نسی دا با اللہ تا رسی دو مطلب شو یوا چی سوک پا درمیان لار روان شو اللہ تا برسی دوی ما اللہ بیان دا دا لاری کئی وضاحت که اخپلو بندگانو تا ها کگی لاری مشتی کگی لاری دیر مذہبون دی دیر دینون دی دیر فرقی دی ولو شاء لهداکم اجمعین او که اللہ غخته خامقا هدایت بکڑه و تاسو طولو تا خو اللہ دیسه و نکڑه و دیگه دالله حکمت بی اللہ فالقدرت بینی هو الذی انزل من السماء ماء اللہ غزاته چی نازلی کری دی دا اسمان نوبا لکم منه شراب تاسو لر داغین اسکل دی و منه شجر او داغین ونی پیدا کیی فیه تسیمون چی پاغی کی تاسو سروی اخپل ساروی یمبت لکم به الزرع رازرغنی تاسو لر پاغی سر فصلنا و الزیتون و النخیل والاعناب او خناو کجوری و انگر و من کل ثمرات او ده هر قسم میوونا این فی ذالک لآیا یقینم پا دی که خامخات دلیلشتی لقومی یتفکرون ده پار ده قوم چی فکر کئی و سخر لکم اللیل و النهار او تابی کری دی تاسو لرشپا و رز و الشمس و القمر او نور و سبوگ مئی و النجوم مسقرات بی امری او ستوری تابی کری شوی دی دا حکم دا غاب این فی ذالک لآیات یقینم پدی کی خامخا دلیل ند توحید دی لقوم یعقلون دا پار دا قوم چا قل لری وما ذرأ لکم فی الارض او پیدا کری دی آغس چی خوار کری دی تاسو لرفز مککی مختلفا الوانو چی قسم قسم دی رنگون داغی عام خبر اللہ اکڑا چلا دیر سے دی بندگانو لپیدا کری دی پز مککی قسم قسم شکلونا قسم قسم رنگونا قسم قسم خوندونا ان فی ذالک لآیا یقینا پدی که خامخا دلیلشتی لقومی یذکرون دا پار دا قوم چی نسیت اخلی اوز دا دریاب نعمتونه یادی وهو الذی سخر البحر او اللہ غزات تے چی تابے کڑی دے دریاب لتأکلو منو لحما طریا دے دا پارا چی اخری تاسو داغین تازغ وخا
وتستخرجوا من نوح اليا او روباسي داغينا قانا تلبسونا جاغون ديتا سواغا قيمتي قيمتي كانت روباسي داغينا كالي وقانا جولوي دخايست باري استمالي ايجان وترى الفلك مواخر فيه او اني بتكشتي وبش لونكي دي باغي كي دا کشتی بده اوبو که نیسی روانی لکه دا اوبو چی شلی اللوی دا کشتی خود تاسوی نی دام اللہ مسخر کردی استاسو لپر دا طول کارون اولی اللہ کردی دی اولی تبتغو من فضل او دی دا پار چی ولتوی تاسو فضل دا اللہ یعنی زان لرزقو گتی ولعلکم تشکرون او دی دا پار چی تاسو شکرو باسی وعلقا فی الارض رواسی او اچولی دی بزمک کی کلک غرونا ان تمید بکم دی دا پارچی ون خوزیگی پتاسو و انارا و نهرنا و سبول نولاری لعلکم تهتدون دی دا پارچی تاسو هدایت مومی بزمک کیو گو رہی گا غرون دی چی ون خوزی لازمکا ولی دی خیست نهرون دی خلکو تو برسی و سبول او لاری دی دا لاری که نوینو دی انسانانو بسنگ جون تیرونه و لاری دی اللہ بس مکه کی تاسو پا غیسر رسی خپل منزلت و علامات او پیدا کلی دی نخی اللہ پا دی زمکه که ما دیری نخی پیدا کلی دی چی پا غیسر دا خلق سپر که خپل لاری پیجی نخپل منزولون ترسی و بین نجمی هم یهتدون او پا ستوری سر دوی لارا مومی کورا ستورو که دری فیدی دی یوا اسمان پی خیستخ کاری دویم شیطانان پی وشتی کی دریم پا دی سر وقتونا او زین معلومو لیش و سن اللہ سبحانه تعالی لدی مخکینو دلائلو دا نتیجه رویستا چی آغا زاد چی دا هر سی پیدا کری دی آیا دازات او دغه بوتان نتاسو چو تا پراته دغه باباگان دغه دربارون او دغه درگون دغه او دال لیوشن دی نزی که سوی افمن یخلقو کمن لا یخلقو آیا بس آغا سوک چی پیدایش کهی پشان داغ چا کی دیشی چی پیدایش نیشی کولی افلا تذکرون آیا نو نسیت ناخلی تاسو وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها أو كتاسو شمار شورو كيد نعمتون دا الله ننشيرا غير ولا يغب شمار كي إن الله لغفور رحيم يقين الله بخان كون كي رحم كون كي دي والله يعلم ما تسرون وما تعلنون او اللہ پوئی گی پاغ سجی پٹی پٹوئی تاسو او پاغ جخ کارکوئی گورا دا باطل معبودانو حقیقت او حال وورا والذین یدعون من دون اللہ او اغا کساد چی دوی رابلی سیوا دالانا لا یخلقون شیئا نشی پیدا کولی سشی وهم یخلقون او دوی پخپل پیدا کری شوی دی اموات غیر احیاء مردی ندی جون دی دنیا دی جون پسند جون خود دی نده وما یشعرون ایان یبعثون او نپویگی چی کل برا پور تکڑی کی دوبارا نچی دوم رو تو پتنیشی چی کل برا دوبارا اللہ دیر پاسی و تو پروتی و چلو تو را مدد شو تو او اللہ سر شرکی زکا اللہ وی ننہا دا هر صد یو اله دا پارد الهوكم اله واحد حق دار دا بندگی استاسو یو اله دا یو اللہ دا فالذین لا يؤمنون بالآخرة بس آکسان چی ایمان نلری پا آخرت قلوبهم منکرا زرون دا دو انکار کون کی دی دا توحیدنا وهم مستکبرون و دویلوی کون کی دی لا جرم خامخا ان الله يعلم ما يسرون وما يعلنون یقینن اللہ ویگی پاغا
چیدوی پتیو پاغس چیدوی اخکار کئی انہو لا یحب المستکبرین یقیناً اللہ نخوخی تکبر کون کی دادوی تکبر تو گورا کن او دادوی دی استهزا تو گورا خودی قرآن پوری وَإِذَا قِيلَ لَوْ مَوْكَلَچِ وَيْلَشِ دُوِتَا مَاذَا أَنزَلَ رَبُّكُمْ سَنَازِلْ كَرِدِ رَبْسْتَاسُ تپوس بتیوش بہر نا چی بسوکرالو دا مکی دا بہر نا او دا اسلام حقیقت بے معلومو او دوی تبوی چی اللہ سنازل کردی قالو ویدوی اساطیر الاولین قسی دا پوخانو دا پوخانو قسی را لے گری دوی دا یو قسی دا اللہ وی دا کاری دی دا پروکو لیحملو اوزارهم کاملتا یوم القیامة دی دا پارا چی بار کی دوی بوجون اخپل پورز دا قیامت پورا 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 بوجون دی گناونو دا دوی بار کئی او صرف دا بار خونه دیکن یو بل بارون دی ومن اوزار الذین یضلونهم بغیر علم او دا بوجونو دا کسانونا چی گمراکی دوی اغوی لره بغیر دا دلیلنا او دوی چی گمراکی دا اغوی بوجون پا دوی دی سنگ ازان تباکو الا ساء ما یزیرون خبردار بده آغا شی چی بار کئی دوی یه را ورکی اللہ پا دنیاوی عذاب سرا چی آخرت خلا پری دی مخی دی دنیا غمو که پا دی که بانی عذاب راش قد مکر الذین من قبلیم یقینا مکرو نکری دی آغا کسانو چی مخی او دا دوینا مخیم کافرانو تکبر کرده نیده من الحق فات الله بنيانهم من القواعد نراغ اللہ بادی دا غیتا دا بنیادننا فخر علیهم السقف من فوقیم نراغ غرزی دو پا غی بادی چت بر طرف دا غینا اللہ می دکر داشی بنیادنا دا بادی بنیادنا ولی اللہ رواچا بعض مفسرین وی چی پا دی آیت کی دا مراد نمرود بن کنعان دی اغا نمرود بابل خار کی چی عراق دا ابراهیم علیہ السلام سره چی مناظره کرده و اغا یو دیر دنگ بلڈنگ جوڑ کرده و او داوی دیوان از آسمان تا خیجه موی اللہ سره وی جنگ کو ما اپا داوی زر اللہ سره جنگ کو موری ازو بلی اللہ یو سخت هوا راوست کن چی داغی اغا بیلڈنگ و اغا بادی و اغا عرص اولا جیر تباک او دا عامم دید آیت پو خال لڑیر قومون دیسی تباک کری نو بدی که یر دا مشرکانو تا و نور و خلکو تا چی مکوی دا اللہ پا دین کی چلول چاچی چلول کرده دا گوی انجام دا گو واتاهم العذاب او راغل و غیت عذاب من حیث لا يشعرون دا غزین چی نپوی دل غوی اچانک پی راغل و قیامت حالی وورا ثم یوم القیاما بیاب پورز دا قیامت یخزیهم شرمی دوی و یقول ویبا این شرکائی کم زیدی برخ داران زمان اللہ بے شرمی چی شو اغا معفودان چی شو اغا بوتان چی شو اغا تاو چیز ماسر شرک کرو الَّذِينَ كُنْتُمْ تُشَاقُونَ فِيهِمْ اغا کسان چی تاسو بجگڑی کولی دا غوی پا بارکی چی نجی دوی دا پارا داری و دوی دا پارا داری چی شو قال الَّذِينَ اُوتُ الْعِلْمْ او بویا کسان چی ورکڑی شوی دورت علم پیغمبران و علماء بدا خبرو کی اِنَّ الْخِزْيَ الْيَوْمَ وَالسُّوءَ عَلَى الْكَافِرِينَ یقیناً شرمندگی ننورزو او بدی پا کافرانو باندیدا قیامت پورز بدا پیغمبران یو بل سر دا خبرو کی او نیکان خلق علماء یر ننخو سب پڑی لوی شرم بانی و شرمی دوی دا کافران اللہ دی مونگ دا خیرت تا شرم نو ساتی ابراهیم علیہ السلام دا دعا بگوختا ولا تخزینی یوم یبعثون یلا باغرز میں شرم الوی شرم دے گا چرا آدم علیہ السلام نوال آخرنی انسان پوری خلق ولاڑی واللہ سڑے و شرم
نجدك دلت اللوي وعلم ولا بويش يرى كافران خلال خوف شرميوت قرى دمرك حالتي قرى الذين تتوفاهم الملائكة أغكى ساندي چي وفات كهدو إلى الملائكة ظالمي أنفسهم فديس حال كي جي ظلم كون كي بخبلو نفسنو شركي كده كنا طول نلوي ظلم دي فالقو السلام نكي بدي غالا فدقى تيم كي بدي غالا كي دي كم تيم كي جي ملائك ساخلي كنا دي بغالا كي الله حكمونو تو دا بوي ما كنا نعمل من سوء ويبا منغا نكو اسبد عمل بلا ولنا إن الله عليم بما كنتم تعملون يقيننا لا قوة باغ عملنو تتاسو بكو فادخلوا أبواب جهنم خالدين فيها نداخل شي دروازو دا جهنم تا هميشة بي فاغيكي فلبئس مثوى المتكبرين نبت زيدي دو سيدو دلوي كونكو ده مؤمنان شان وأورد مشركان بمقابلك وقيل للذين اتقوا ماذا أنزل ربكم أو تيوي ليش يا كسانو تا تي تقوى دار دي سنازل كلي دي ربستاسو قالوا ويغوي خيرا نازل كلي دي خير خير خبري رالي قلي دي للذين أحسنوا في هذه الدنيا حسنا دا پار دا کسانو چه خیستا عملی کرده ده پدی دنیا کی خیستا جونده اللہ دی مکتنسیب ولدار الاخرت خیر او خامقا کور دا آخرت خوب یادیر غورد یوی لرا ولنعم دار المتقین او خامقا خد کور دا متقیانو کم کور ده جنات عدن چه آغا جنتون دا میش والدی يدخلونها داخلي باغيتا تجري من تحتها الأنهار بيجي بلاند داغين ولي لهم فيها ما يشاءون يدوي دباربا باغيك يا غسيج دوي غاري كذلك يجزي الله المتقين دغشان بدلور كي الله متقيان تا حال دمرقم وعورا الذين تتوفاهم الملائكة طيبين أغا كسان چه وفات كي دوي لرم ملائك بديس حال كي چه پاكي پاكي ده كفر و ده شركنا ده گناونونا الله أكبر زن كدني سنگي يقولون سلام عليكم وي ملائك دوي تسلامت يا دي بتا سبان دي حديث كلا دي چه كلا ده ملائك ده مؤمن ساخلي نديسو توي وي ويلا بتابع دي سلام وي او من جساء غستو در علي قلي دلت دا معنى بك دينا برتر ملايك بخفلم سلامة چي او دا الله دا تربنم سلامة چي الله دي منك دغا دغشان آخير خاتي منسب كي ادخلوا الجنة وارتوين نوزي جنتا بما كنتم تعملون السبب دا آغا عملونو جي تاسو بكوال وس خبر بيا مشرکانو تلاتاوشو چي دوی دا ایمان نرودی نو دوی ستا پا انتظار دی هل ينظرون انتظار نکی دوی إلا أن تأتيهم الملائكة مگر دا دی خبر چرا شي دوی تا ملائكه ملائک برا شي روحون آخلی مرکی گی با دوی پا آغا وقتی با گره ایمان رو لی که دی که سده گیتی پا انتظار دین آغا وقتی خوبه ایمانون فایده نو رکی او یا اتی امر ربک یا راشی حکم در ربستا یا پی عذاب راشی دوی عذاب تو گره نستی یا قیامت تو نستی کذالک فعل الذین من قبلیم درشان کار کرده و کسانو چی مخی او ددوینا و ما ظلمهم الله او ظلم نده کرده پا غوی باندی اللہ ولیکن کانو انفسهم یظلمون مگر او غوی چی بخپلو زانونو باندی به ظلم کو فاصابهم سیئات ما عملو نور سیدلی اغوی تبدی سزاگانی
داغ عملونو چه اغوی کریو و حاقبیم او را گیر کرل اغوی یا او را گیر بکی اغوی ما کانو بهی استهزئون اغا سجا اغوی بپوری توغی کولی اغا عذاب برا گیر کی کرد ده مشرکانو دلیل بیانی وقال الذين اشركوا ويا كسان تشرك كره لو شاء الله ما عبدنا من دونه من شيء كغخت الله بندگی بنو کڑے من سے وعد اللہ ندس شی نحن ولا آباؤنا من گون پلاران زمنگا ولا حرمنا من دونه من شيء او نب حرام کڑے من سے وعد اجازت اللہ ندس شی مطلب داری ظالمانو داری وی که اللہ غختی منگ با شرک نوی کرده منگ با دا غیر اللہ بندگی نوی کرده خو اللہ دا غواری زکر منگ کرو منگ چی دا شرکو پا دی بندوی اللہ رازی دی او ای که دا کار نرواوی اللہ با منگ منا کرده وی اللہ با عذاب راوسته و سد خمق لاند وی اللہ با منگ منا کرده اللہ چی دا پیغمبران را لگیری سد پار را لگیری دا کتابونه چرا لگیلی سر پاره را لگیلی عذابونه چرا وقت بوخ را گلی سر پاره را گلی دیر پاره را گلی کن چه اللہ نده رازی پا دی بندی اللہ نگواری چه بنده دی مشرک چه پا شرک کی دیختش ها دی دنیا که چه اللہ دا شرک و کفر و منافقت دا پر خودی دی و پا دی دنیا که سرد ایمان دام چه دیگی که ایمان شتین و کفر و مشتین که رشتینوال اشتی منافقت و مشتی در سالله دیده پار پر خود دیدی چی دیو امتحان دی و اللہ پا دیر ازی نده کذالک فعل الذین من قبلهم دغشان کار کرده و کسانو چی مخی ددوینو ای طول یوشان خبره ده فهلال الرسول الا البلاغ المبین نشتی پر رسولانو باندی مگر رسول کار دی دوی اللہ پا شرک رازی دے اللہ ہوئی وی وی ما خو ہر امت تے پیغمبر لے گلے دے او اولنی خبر ادا کردے جی شرک بنا کوئی وَلَقَدْ بَعَثْنَا فِي كُلِّ أُمَّتِ الرَّسُولَ او یقیناً لے گلے دے منگ پار امت کی او رسول ان عبدو اللہ پا دی خبر چی بندگی خاص کی دا اللہ وَشْتَنِبُ الطَّاغُوت او زان ساتے دا بندگی دا غیر اللہ نا فمنهم من هدى الله نباز دا دوين آغا سوك دي چه هدايتوك آغا تالا ومنهم من حقت عليه الضلال او باز دا دوين آغا سوك دي چه ثابت شو باغا باندي گمراهي فسيرو في الارض نو اگر زي بزمككي فانظرو كيف كان عاقبة المكذبين نو گوري چه سنگ شو انجام دا دروغ جنگرنكو اِن تحرص على هداهم كتيرسك بهدايه ددوي باندي فان الله لا يهدي من يضل يقينا الله هدايتنك يا غشات جي غمريكي وما لهم من ناصرين او نشتي دوي لرسولك مددگارا الله پیغمبر توي ويجلي بدبخت پیداكي كنا او دخپل کونی مشیت مطابقی و سڑے گمراہ پریدی پیغمبر اکر تدیر امی رسول کی خود نیگ لاری تنہ رہو دی اس گورا دا مشرکانو بلا گمراہی آخرت او بعث البعد بعث بعد الموت نا انکار او قسم بے پدی کوچی با دویم پر جون نشتی و اقسمو باللہ جہد ایمانیم او قسمونا کی دوی پا اللہ باندی مضبوط قسمونا خبل لا يبعث الله من يموت چی نبرا پورتا کی اللہ غسوك چی امری بلا ولنا وعدا علی حقا دا وعد دا پا اللہ باندی یقینی ولیکن اکثر الناس لا يعلمون مگر زیاد خلق نبویگی قیمت برازی لازم برازی حكمت تعدي ليبين لهم الذي يختلفون فيه دي ده پارا چه بيان كي دوی تاغس چه اختلاف كي دوی پاغي كي وليعلم الذين كفروا أنهم كانوا كاذبين
او دی ده پارا چی معلوم شی کافرانو تا چی بیشک دوی دروغ جنو قیمت برازی اللہ وی پا دی کم مسلو کی چی اختلاف دی دی با پتو ورگی خسفا چی سوک پا حق دی او سوک پا باطل دی انما قولنا لشیئن اذا اردنا یقینا وینا زمنگا دیوشی پا بارکی کل جیرا دوکو منگا داغی ان نقول لا دادی دادا جوای وغتا کن شاف یکون وغوشی والذین هاجروا فی اللہ او کسان چی حجرت کرده دا پارد اللہ دی ایت کی اشاره دی خبری تا مخی دا خبر بیان شو چی مسلمانان با دا توحید بیانی دا کافرانو پا مخی نو چی کل مسلمانان توحید بیانی نو پا دوی باندی با سخت حالات رازی پا دوی باندی با تنگی را وسته کیگی نو اللہ بیا مسلمانانو تا حکم کو چی تاسو حجرتو که لار شی اوزی دا مکینا مسلمانانو دا خپل حفاظت تا پارا دا پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم پا حکم سرا اولنی حجرت حبشیز مکی تا کڑاو چی دا تقریبا دریتیا کسان تیری اللہ اجر بینی والذین هاجروا فی اللہ اوا کسان چی حجرتی کڑے دا پار دا اللہ من بعد ما ظلمو ورستو دا دین چی ظلم کڑے شوی دے پاگوی لنبوی انہم فی الدنیا حسنا خام خازے بورکو اگوی تا پا دنیا کی خیست زی ولأجر الآخرت اکبر او خام خازر دا آخرت خو بیا دیر لوی دے لو کانو یعلمون کچر دوی پوی دے الذين صبروا على ربهم يتوكلون دا کسان دی چی صبری کڑی دی و پخپل رب باندی زان سپاری پا حجرت کی دی دو خبرو تو زورت تی سخ پا حجرت کی دی دو خبرو تو زورت تی صبر او پا اللہ باندی زان سپارن پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم در رشتینوالی دلیل با اس اللہ ذکر کئی دا مکی مشرکانو با بار بار دا خبر کولا چی اللہ سنگ یو پیغمبر نا انسان جوړ یو څنګه یو انسان نه پیغمبر جوړ کو انسانانو کې پیغمبر څنګه را الله وینو په خاني قوم دي سي درغلي دي ته پوښو کې کنه د علماونه وما ارسلنا من قبلك الا رجالا او ندي لګلي من مخکستانه مگر سړي نوحي اليهم چې وحي بك ولا من غويتا فاسالوا اهل الذكر نو تپوسو که دا علم والونا اهل الذکر مطلب علم والا نصارا یهود پخانو چی کم علما دی دا غوی نو تپوسو که کنزا چی دا غوی پیغمبران انسانانو کنو ان کنتم لا تعلمون کتاسو نپوی گئی بازو یو گروی اللہوی چی دا علماو نو تپوسو که تاسو اسنگ پا تقلید رد کوی اول خبر دلت داید ساتی چی تقلید دیتا ہوئی دیو سڑی خبر منل بغیر دلیل نا او دیو علم نا دا مسئلی تا پوس کول دا قرآن و دا حدیث پرانا کی دا تقلید نا دی زکر جیتا دا اگر مولی سے برای نمعلومی تا مولی سے بتوئی چی دا مسئلہ قرآن و حدیث کی سنگا دا دوی ما اللہ وی فسألو حالا ذکر تا پوسو کی دا علم والو نا علم والا سوک دی آیا پا دی امت کی صرف دا سلور امامان علم والو نور دشتی اصحاب کرام چی دی او بیاد دی امامانو چی که مستازان دی او بیاد ورست چی نور محدثین لوی لوی فقها تیر شوی بلا دا اللہوی تا پوسو که دا علم والاونا نو جوندی ویلی کمڑی ویلی نمال نتا سنگ تا پوس که او قبر کی پروب دی نو دا سی او پالتو کوشش تی چی بازی که وی دیزی تقلید شخصی ثابتی اس تقلید نثابتی دا علماؤنا تا پوس دا منگم منو خدا علماء نے تپوس دا قرآن و حدیث پرانا کی ندید پارا جدا گوی رائے معلوم ہے خیر اللہ دیزی کوئی جیتے تپوسو گا اوے مشرکانو تپوسو گا دا پخانو علماء نے چینا پخا جی کم پیغمبران رات لو اخون دا کشان سڑیو انسانانو اللہ دا سسر را لگلیو بالبینات والزبر پخکار دلیلون او پا کتابون سرا وانزلنا اليك الذكر او نازل كره منغتات القران لتبين للناس ما نزل اليهم
دی د پاره چې ته بیان کې خلکو ته هغه حکمونه چې نازل شوي دي دوی ته ولعلهم یتفکرون او دی د پاره چې دوی فکر وکړي. واضح شو چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم الله دې لپاره رالیږلی چې دا قرآن واضح کړي نو بیا د هغه په خبرو کې حجت دی حدیث دلیل دی. اوس الله سبحانه وتعالى مشرکانو له یره ورکوي چې د شرک نه توبه وباسي د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نبوت ومني د قیامت ورځ ومني جزا او سزا باندې ایمان راوړي. افأمن الذين مكروا السيئات آیا نو په امن کې دي هغه کسان چې مکرونه کوي د بدو کارونو أن يخسف الله بهم الأرض شخخ بكي الله دوي بزمك كي دوي نيري يدينا أو يأتيهم العذاب من حيث لا يشعرون يا براشي دوي تعذاب يدي سيزينة دوي بنبويي أو يأخذهم في تقلبهم يا بوني سيدوي لرب أوليدو روليدو كي فما هم بمعجزين نندي دوي تعجزك يا الله لرا یا به الله چانک راونی راونی شي او یا به پاولی دور اوړي دو کی ونی شي اوړي دور اوړي دو څه مطلب دی پتلای کی چی دی اوړي راوړي پتلای کی بده پوری تل نه په حساب راو یا سفر شو یا عام کارونه شو او یاخذهم على تخوف یا به ونی شي دوی لره په یری سرا فان ربکم لرؤوف رحیم یقینا ربستا ضرور شفقت کون کے رحم کون کے دے تخوف معنی دا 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 یری سرا یعنی چہر وقت با دا یری سرا جون تیرے خد تخوف گورے پا دی معنی سرم راجی کموالے دا مال چی منگ بولا اللہ وی چیز بولا دا مالونا کم کم دا عذاب پیم زرا روستیش اسو گورا عظمت دا اللہ أولم يروا إلى ما خلق الله من شيء أي نقوري دو يغستا چي پيدا كري دي الله دهر يوشزنا يتفيأ ظلاله أولي رولي سوري داغي عن اليمين والشمائل خي طرفنا أو ده قس طرفننا دي مخلوقاتنا سوري أولي رولي خي أو قس تولي سجدا لله سجده کون کی دی اللہ تا وهم داخرون و دوی جزئی طول مخلوق اللہ تا سجده کی اللہ و یا مشرکانو تاسوم اللہ تا خالی سجده کوئی کن وللہ یسجد ما فی السماوات و ما فی الارض من دابا او خاص اللہ لرا سجده کی اغس چی پاسمانونو کی دی و اغس چی پاسمک کی دی دا حیواناتنا والملائكة أو ملائكم وهم لا يستكبرون أو دويلو إنكي أسمانون أو زمكة كي سوكم گرزيدون كي دي أو سوكم زند سري دي أغر طول الله تسجده كي ملائكم الله تسجده كي دمر لوي مخلوق تي خدا لوي مخلوقم گر الله تسجده كي أو لوي نكي يخافون ربهم من فوقهم يريغي دوي درب خبلنا چي وچتي دي نوازي شو جلل فعرش تباسي دي ويفعلون ما يؤمرون او كيدا ملائكه غسجدوي ته حكم كيغي چرتم د الله نه فرماني نك اس ګور هر کله چی د اسمان او د زمکه ټول مخلوقات الله ته غاړي دي او د دې خبرې اقرار کوي چې دی بات حقدار الله دی نبي الله نصيحت کوي چې به خوب الاله ما سره مو جوړوي کنه وقال الله ولد الله لا تتخذوا إلهين اثنين من سيحق دار دبندگي دعا إنما هو إله واحد يقيننا غا حق دار دبندگي يودي فإيايا فارهبون نخاس ما نيروكي وله ما في السماوات والأرض أو دالا باختيار كيدي اغل سجی باسمانونو و ازمکا کی دی و له الدین و واصبا او خاص اغل رب بندگی دا لازما اللہ دا پار با بندگی همیشی نختمی دون کی دا اف غیر اللہ تتکون اینو سیوا دا اللہ نیری گی تاسود بل چا نیری گی و ما بیکم من نعمت فمن اللہ او اغل چی بتاسو باندی سنیمت تی
نو ده طرف ده الله نده ثم اذا مسكم الضر بیا کلچ ورسی تاسو ته تکلیف فإليه تجأرون نو خاص اغت چغی وای دسی دی رایتون مخی تیر شوی چی ده مشرکانو ده حالو چی کلب بی سخت رال نو بیا بی اللہ تچغی وای ثم اذا کشف الضر عنكم بیا کلچی لری کی تکلیف ستاسونا اذا فریق منکم بربهم یشرکون نو بیا شی او ڈل ستاسونا دخپل رب سر برخ داران جوڑی اول قسمو نخوری وی اللہ که دی بچ کرو بیا با شرک نکو اللہ وی زیت عذاب ختم کم چی واپس شی بیا شرک شروع کی لیکفرو بی ما آتیناهم انجام دادی چی ناشکریو کی دوی داغی سچی ورکڑی دی منگ دوی تا فتمتعون مزی واخلی فسوف تعلمون نزر دا چی پوه بشی تاسو ویجعلون لما لا یعلمون او گرزی دوی آغا چالرا چی نپویی گی دوی دوی پخپل نیدی پوه دا مشرکانو دا بل عیب اللہ بینی او دوی دا باطل پرستی و دلیل بینی چی دوی چی دا کمو پیریانو دا کمو جماداتو دا کمو بوتانو دا کمو ونو او گٹو بندگی کئی چی دوی سرم دا غی علم نشتی حقیقت و تنه دا مالو دلیل و سر نشتی پا دوی بانده دوی دا غوی دا پارا سکی وی گرزی دا غوی دا پارا نصیبا من ما رزقناهم برخ دا غا مالن چی ورکڑه دا منگ دوی تا دا رزقی و برخ جی دا دا پلانی بابا پا نوم شوا او دا پلانی بود پا نوم شوا او پا غی بانده گلونا او شالونا او دا غوی پا نوم بانده نظرونا او منختی او ساروی علالی اللہوی ورکڑا و دا رزق ما دی او پاک که رزق که چی ماول ورکڑا دوی بگی دا غیر اللہ دا پار برخی جوڑی تاللہ قسم پا اللہ لتسألن عما کنتم تفترون خام خات پوس بوکلی شی تاسونا دا غس چی تاسو دروغ جوڑوی و یجعلون للہ البنات او گرزی دوی اللہ لرلونا ظالمانو بویوی ملائک دلالونا دی سبحانا پاک دی آغا اللہ ولهم ما یشتهون او دوی لرب آغا سی چی دوی غواری مزیدی ازان دا پار آغا سغواری چی دوی غواری آغا سغورکی چی دوی غواری وی زمان دا پار زامن دی زامنی خواختی اللہ دا پار یو خوب بچه ثابتی دا ظلم دی او دا لوی کفر دی او دا غیر سرد دوی مده بچه ثابته نو بیا ولی لور ثابته او خپل حال داده دلونو سرد دومره نلگی و ایذا بشر احدهم بالانثى او کل چی زیره ورکلشی یو تن دا دوی تا پا لور سرا دا ایتونه دا پختانه پا غور سرا واری پخواه دا بیماری پا عربو کی و غس پختانو کی دیره دا اللہو چی کل دوی که یو تن تا زیر ورکلشی پا لور سرا ظل وجوه مسودا وگرزی مخداغ تکتور و هو کظیم وغد غم ندکشی چی دا اللہ لور را کرا خپشی دا دیر خبگان نمخ تکتور شی او دکشی دا غم ند یتوارا من القوم زان پتی دخل کنا من سوء ما بشر بی دا وجی دا بداغی نچی زیره ورکڑی شوی دی دا تباغی سرا اللہ اکبر تبای چا اللہ زمان دا حالات بین نزمان اغم چلی چا لوروشی اغا بیا دو دری ورزی کور کی نی یوزی کی و بلزی کی پروتی غم دی جی او پا دیکی که دی مبارکی وی دا دی زان لجا خو کتا او خزی چی دی ویر که یو جاڑی ایم سکوهو علاهون سوچ کهی چه آیا و ساتی آغا لور پا زلت سرا ام یدو سوهو فی التراب یا جونده ی خخه کی پا خاورو که سوچ کهی چه سو کما سر بایینو داخو لور یو زلیل شیده و ریاضو بالله کنه خاورو که خخه کما گوی با خاورو که جونده ی جنکیم خخه ولی علا سا اما یحکمون خبردار بدد آغا فیسل چی دویی کهی للذین لا یؤمنون بالآخرا دا پار داغ کسانو
چی ایمان نلری پا آخرت باندی مثل سو بد صفتی یا ناکار صفتی ناکار حالات ناکار صفتی دخل کوری عقیده خراب دکر عملی خراب وللہ المثل الاعلا او اللہ لروچت صفتی وهو العزیز الحکیم او غالا غالب حکمت والدی انسانانو دی شرک و کفر تو گورا او دا اللہ دی کرم او دی ما فی تو گورا ولو یعاقذ اللہ الناس بظلمیم او کرانی ولی اللہ خلق پا ظلم ددوی ما ترک علیہا من دابا نو نبیوی پری خود پدی زمک باندی اس حیوان ساروی بمنی پاتی شے که اللہ داری که عذاب را وستے اس سوک بنی پاتی شے و رب العالمین محلت ورکی گیا نا د انسانانو ګناونه د اثر په حیواناتو کې ځکه الله وی چې حیوان به مویننی ولکن یؤخرهم الی اجل مسمى مگر وروسته کوي دوی لرا یوې نیټې مقررې ته فاذا جاء اجلهم نو کله چې راشي نیټه د دوی لا یستاخرون ساعه نه به وروسته کیږي یو ساعت ولا یستقدمون او نه به مخکې کیدی شي ويجعلون لله ما يكرهون او غرزي دوي الله لرا غسجي بدي غني دوي دزان د پارا الله اكبر ايش مطلب دي مطلب دي يعني يو سړي دزان سره په مال کې شریک غواړي الله وینا دا شریک دي دزان سره په مال او په ځمکه او په جیدات کې بد غني خدا الله د پاره جوړي دا کوم کې سنچي د الله سره دا شریکان جوړي اور مدد سے یو تو بل تو وئی او جی دا پلانی دا اللہ سر برخ دا و دا پلانی برخ دا وستا پا دی جیداد کم دا پلانی برخ دا تا گور جی ٹوپک دز دبانی کئی گنا زما پا زمکا کتا ما سر سوک شرک کے زما پا جیداد کی زما پا مال کی نو از ظالم دا اللہ سر چیری دا خلق شرک کری ذکر اللہ وی وی دوی دا اللہ دا پار آغا سور کی جزان دا پار بد گو باس سوال گرتا دا اللہ پلار کی پالتو شے باور کی چی کم غزاری حل تا باور په بچو کې چې کوم لونه او کونه او ګوډي هغه به مدرسې کې داخلي کې ولی ځکه چې هغه نه د کار نه او کوم چې برابرۍ نه هغه به دنیا د پاره وباسي الله نه یره په کار وتصف السنتهم الكذب او بیانې جبې د دوی درو ان لهم الحسنى چې بهشکه دوی لره ښه حالت دی او به دا خبرې هم کوي چې قیامت راشي نو چې موږ به وي جنت ته ځو لا جرم ان لهم النار خام خادو الى رور دي وانهم مفرطون او يقينا دويبا فديكو سرو غرز وليشي وورتا تلا قسم بالا وجد قمراهي ذكر كي وسخا دا دويما ودا بخانون لقد ارسلنا الى امم من قبلك يقينا لي قليدي منغا بيغمبران أمتنا تمخكستانا فزجن لهم الشيطان أعمالهم نخيستكر الدويت الشيطان عملون ددوي دا وجل لكم راهي فهو وليهم اليوم ناغد دوست ددوي ننورز أقا شيطان دوش أقا شيطان ددوي دوش شو پا دنیا كم وفا آخرت كم ودي وطو يبيعجي بچ كمانگا او سورة إبراهيم كم انسر تير شو كم شیطان بزال لوی جو گره زبکی نه ولو ما عذاب نلی مودوی لر عذاب درناک دی وما انزلنا علیک الكتاب او ندیر علی گلی منگ بتا باندی دا کتاب الا لتبین لهم الذی اختلفوا فی مگر دید پارا چی بیان کی تدوی تا خبری چی دوی اختلاف کرده دی پاغی کی وهدن او هدایت تی ورحمة لقوم يؤمنون او رحمة تيدا باردا قوم چي مال لري وقرآن سرقور اختلافات ختمي فيسلي سورة النساء كم ستير شو كنا وما اختلفتم فيه من شيء فتاسو تاسو جي بس شيك اختلافو كي وپس كي قرآن تاو حديث فدي قرآن كي اللوي هدايتهم بروتة رحمة دي اللي دي منتوتة هدايت نسيب كي او اللي دي بدي مبارك مشكي فمون بندي رحمو كي فدي بندي با اكتفاو كو ان شاء الله سبب د 15 بیت نمبر ایت نه شروع کو سورۃ النحل 15 بیت نمبر ایت الذي من طول په قران باندې پوکی هذا والله اعلم
وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.